बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़ाहिदा तरबार होती है मेरे ब्यास आज़िम अज़ीरे माँ सरदर्शा बच्चा से मिक्सर मौजूद दे ओ नदे इलाके के रवानू लंदन दे बच्चा से नदे इलाके वाले सर जमीन सामीन उसे शेर के इलाके में इलाका था और कब जाके मिक्सर रवान दे इलाके ता हेलिंगटन वो ये उदा द अगब्रिज एरिया था अगब्रिज पर दे मतलब द दे कौंसल एरिया द डिस्ट्रिक्ट चलते वाले शिदा तो एरिया था और दल दर्दी खुश स्कूल में दी और खुद ने सही दी पके और देर प्रोफेशनल खरीक पर की दा इंटरनेशनल स्कूल ले दल दागे दा एसीएस इंटरनेशनल दा तस्वीरी इंटरनेशनल स्कूल ले बिल्कुल आदा और दी दा दे ले ले मशहूर राजी और देर खुश स्कूल ले सो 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 बोल स्कूल ले दा दा ट्वेल्व बोल दा ट्वेल्व बोल दा हाँ लिहाजा लंदन बारा के कुछ उदा खबर है कि या तो यूके बारा के चीज़ दिनी माहौल का ना नज़मा में ख्याल दिनी माहौल दिल बिल्कुल दे ज़्याद खाये ना अमरीकी सच कबीर को दिल दखो खलक दी वजह ऐसी दिनी माहौल जो बल पाकिस्तानियाँ पके डेर दी पाकिस्तानियाँ पके डेर दी और बल पाकिस्तानियाँ डेर कार कर दे दिन हवाले इस्लाम पे देखे डेर लुल्लू मतलब दाजे मदरसे जुड़ी सी दी तबलीगी मरकजों ने दी शबी जमी दी पके बाकायदा पाकिस्तान की मराजी सोशल वर्कर दे खपल इब्तदाई रात हुआ जो तकम जाए और सबक तकम दे ना करे सोशल वर्क तकम दे नजदक ये रजी जो जी पैदाशे मजमा ख्याल लियो मैट्रिक हम करे यही ना पास ओ सपोरे से देश का लखाव शाव शुरू दे के मार टूल हम खपल सोशल वर्क की तेरे का और जो डेर मुतमैन हम दागे ना के पाकिस्तान के हम मारे ज्यादा सोशल वर्क को करे दे हुसम सौबाई सरा और आगे ना पस ब्याह से लंदन तम रागले ना मुंग दासी रज ना जन के दासी रज ना रागले चाहे के मुंग आज खपल मल द पारा और द पुख्तनों द पारा द पाकिस्तान द पारा सना से कदम उन्हें नहीं उचित करियो अल्लाह फ़ादल ले चाहे ज्यादा तर मुंग खपल सिद्धू ने कामयाब शी हो कामयाबी हो आ माशाल्लाह स्ता वजह से मुंग दोस्त है अमेरिका के निसार खरीद अगम डेर ना करो चुबी तब खामखा बादशाह सर मिलाई हो रोजानी खबरेशनगी इज्जत बांधी रेस्टोरेंट शामिल نو پونو زما خبر شي نو ما ته وی چیرې دغه د کې شنواری ټیکر هغه بخوره نو هغه اوس خدای پاک چې زما شنواری ټیکر ستا په کور کې نصیب کړو مو ته چلې مې ډاټر سره زما غوړم کار نه کوي او مو ته دا سره کې زما د شاټ ور دی هو راوس هغه به کړو کو ما خاب چې دا روټه کې خو شنواری ټیکر کې خو نو ما چې دا ډاټر جمشي دا आवाज وګونو ډایرکټ تا وګونو درای کې څنګه چلې ڈاکٹر صاحب سوری
بادشاہ صاحب دا ته وای چې تاسو التم سوشل ورک او دلتم کوي نو سګنې چې الت چې کوم سوشل ورک را دي هغه مختلف اداره پیس کوي لکه د منځرګي خبرو کوسید کمال شاه بادشاہ چې هغه د کوشش سره دا ساکوټ چې کوم ګنده علاقہ واغه بدل شو کنورټ شو او علاقہ غیر نه ختم شو سټ دی شو هغه چونکی د خپل کیپیسټی نه زیات هغه کارونه کوي او نو تاسو ګڼئ چې دا قسمه تنظیمونه امن جرګې غونډې دا سپورټ کول پکار دي ورسیز پاکستان خصوصا چې هغه چونکی هغه د لاس خپو د منډه تل دی کوي او پکار دي چې دا هغه تنظیم راوشي یقینا چې سید کمال شاه بادشاہ کم خدمت کوي او کم وکړو او خاص کر دا چې کوم خلک په دې دا کې مفتلا دی انډر پلے او دا زونه کنه دا ست دا سټارټ کو نه موږ ډېر زیات فالو کو خو زم فالو کو نو ډېر خلک دا غي سنټروز ما کوي ډېر خلک دا غي نه مستفید شین دی ډېر سپت کې دا غي چې په پاکستان کې دا غي خپل کورونه هم خرج کړل او خپل جزاز هم خرج کړل اوس هم د سودون نه خلاص نه دي نو دا امن جرګي چې کوم کار دی او کوم کار غي کوي علاوه اوس دا د هغه دا پروګرام یې کړو کنه بل دي اده د خو سشه دی هغه شي دا ودا او دغه ولا څه دې نه مخ یاري دا پجاسترا دا پر سټ کړي اندام یو خو اقدام دی دا غي دا ټول کوم چې ګم دي دا ډیر زیات لکه موږ سپورټ کوم او دا د ماشي هغه په مرشیات کړي ماشي په دا ډیر زیات ضروری دی د سمس کوم چې سپورټ جن خلک دا موږ ټول سپورټ کول په کاري دغه جدا سي دا نړی دې کمی ملایويږي او غوږی کوم خدمت کړی یوه چې دا غي ډېر لوی خدمات دی په سیاست کې او غوږی سیاست هم پرې خو دا سوشل ورک ترغه دا لکه زوم په دنیا کې سوشل ورک کې کوم دین دي ستاته عزت هم ملایويږي او الله تعالی دا چې کوم دین خپل دا غي لار او باسي دغه لپاره نو دا ایمن جرګی چې کوم کار دی یقینا دا قابل ستایش دی او دا موږ له مضبوطول په کار دی یوت بچا صاحب خصوصا د آیس په لټ کې روستر د مطالعه کیږي او مخکې 400 پوډر اوس پکې دی عايش چې هغه داسې نشره چې هغه بیا نو مور پیژنې پلار پیژنې او هغه چې هغه مولي او ما مو ته څوک راځي ته باندې هم جرګم کار کې څه غړې چې زمين یو چې له حسین یونیورسيټو کې مدا نشړې را عام دنو ټو خلک په کرمن دي تاسو څه غړې چې د دې تدارک څنګه ممکن کې دي شي یې کم سي جی تاسو مونږ پښتانه دا و چې الله ضرور دی حکومت ضرور دی دا خبره دی کې حکومت چې کوم شی غواړي هغه کیږي او چې کوم شی حکومت نه غواړي هغه نه کیږي حکومت لا په دې شی زونه باندې زور او کول پکار دي او چې کوم خلک د دې تنظیمونو په دې کار کې غیر سره پوره سپورټ پکار دي هغه سپورټ وشي او حکومت په دې باندې اک شنالي نو یو فرد او یو تنظیم لګو به کې قسم ربوږي نو حکومت لا پکار دي او بلکې باید خلک په پاکستان کې دا خبره کوي چې دا د حکومت په سرپرستۍ کیږي چې پای کې پولیسو منوال له پای کې انتظامیه او پلان کې نیولې ده انواله دا موږ را دنه شو برون یونیورسيټي دا ایریا دا یونیورسيټي ها دا برون یونیورسيټي لفت ته موږ دغه ها برون یونیورسيټي په وسره سره موږ تاسو خو دا موږ دا خبره لګین موږ پای شو چې دا تاسو ټیپو ساته دا خبره موږ کوو چې څومره دا اپات په معاشره کې خور شوی دی خاص کر یو سوشل میډیا زموږ ماشومان تباہ کړل سوشل میډیا ماشومان ختم کړل هغه کلچر اب ایون چې زموږ اخلاقیات دا ټول سیزن ختم کړی دی دیم دا نشي تماشه دا ټول سیزن هغه تر شین د دې ته تعلق ډیر ضروري او دې باندې اکشن غسل په کار دي چې د دې سو پوزېټیو سټپ دی په اړه وخت شي نو کومه لا به کاشي دا تندمونه سپورټنګ کې او خو پوره هغه ولا ورکی ټک شو ډېر مهرباني بادشاہ صاحب مشکور استا دا نشست سره تاسو موږ نشست کوو چې موږ مخکې هم زو ان شاء الله د یونیورسيټ د هغه به هم وزټ کوو او وخت په وخت ان شاء الله تاسو موږ نشست لوي د دې دمه د اترمان د لګي جات ان شاء الله او د یونیورسيټ د زو تاسو به یونیورسيټ د پرمیسز او دغه د خپل د چینل شیشی بدل ان شاء الله خو به تاریخ خو دې وخت کې اوس د ساره تقریبا 10 بجې دی او موږ ناشټو کړو دا تاسو ته موجوده لوکیشن دی دا یونیورسيټي دا او د ساره 10 بجې دی په دې وجه را شروع شل کم دی نن چې نن لانګ ویکند دی چټیا نن دی نو په دې وجه دا روډونه خالي دي کړي دا بیا ډېر ډکو چټیا نن دی بچا سم چې څنګه و چې دا 2-3 ستمبر نه په سکول نن کولا ویږي او لانګ ویکند هم دی نو بس زګه په دې پټپاتونو باندې تاسو ته کم خلک ملایوي ان شاء الله موږ سره دوباره باندې ریږو.